আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। মুহতারাম কতুন কোজে উস্তাদ সরো উস্তাদ সরবা বিলাল ফকির। মুহতারাম কতুন কুলা কাছেন উস্তাদ সরতর চি পেগাম টি মুখতালিফ আহলে জালি কি ও দিন দ ফরাউর দ ফরা মুখতালিফ প্রোগ্রামাত না হতি দগে সিলসিলা কি ও জালবিয়া উস্তাদ সর ফরা বন জাঙ্গড়া প্রোগ্রাম রাওলে চি তো বিলি কি দে ইফতারি প্রোগ্রাম ওই প্রোগ্রাম কি মুসর জমুন উস্তাদান মাশায়খ উলামায়ে কিরাম নাসলে কি উস্তাদ সরাত দগুই মুগতে او دا غوینه حل قران او حدیث پر نه کول دا محل من سره په استودیو کې ډیر محترم فضیلت شیخ ابو یحیی امیر احمد عابد طاهری حفظ الله ناسته شیخ محترم پروگرام کې خراب ناسته مننه جزاکم الله خیره شیخ بلال فقیر الاثری حفظه الله او دارنګا د پیغام ټی ټول مسولینو شکریا ادا کو چې موږ له موقع راکړه چې خپل مسلمانانو ورونو ته مسائل د رمضان بیان کو جزاک الله خیرن الله رب العالمین دې ستاسو دا کوششونه قبول کړي الله رب العالمین دې د دین د فرولو مزید توفیق ورکړي او شیخ محترم له تاسو څخه ستاسو پته ده چې موږ د پروګرام په دې سیګمنټ کې اهم فل اهم نه سوالات نه کوي او ستاسو نه داغي جوابات کوي دا محل موږ سره ډېر مهم سوال شوې ده هغه دا چې د رمضان په دوران کې مزمزه او استنشاق کول څنګه وي او د دې پر فکر څه نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد استنشاق او مزمزه یعنی پوزه توبا چول او خلی توبا چول پاوداسه او غسل دواړو کی دا واجب دي پر رمضان او غیر رمضان دواړو کی کله چې سړی کا او دس کی که غسل کی نو دواړو صورتونو کی بخلی ته موبا چی او پوزه ته به موبا چی و البته در رمضان متعلق احادیثو کې دا یو قید شته دی چې کله په رمضان کې اودس کې یا غسل کې نخلی او پوزې ته اوبه اچي خو مبالغه بنه کوي. حدیث کې راغلی ده چې وبالغ الاستنشاق الا ان تكون صائما، مبالغه به کوي، پوزه به هم خینځي او خوله به هم خینځي، خو البته په رمضان کې به مبالغه نه کوي، احتیاط به کوي لپاره د دې چې اوبه د خولې نه یا د پوزې نه معدې ته لاړ نه شي، نو بیا روژه کې دې نقصان راځي. نو وصیت او طریقه د شریعت هغه دا ده چې احتیاط کول دا ضروری او لازمي دی. خطا معاف ده لکه مخکې چې تیر شو. جزاک الله خیرن، الله رب العالمین دې د دې بدلې تاسو درکړي. شیخ محترم بل مهم سوال دی، هغه دا په رمضان کې یو سړی بغیر د شرعي عذر نه اسلامی حکم مسئلہ دسے دا چی شریعت کے حکم دے مبالغہ بنا کے احتیاط بکے، خو ہر چی خطا او نسیان دا لکا تیر شو پروگرام دا سوال تیر شو دا معاف دا، فدی بین روجہ نہ خرابی کی خطا ان او نسیان دا. جزاک اللہ خیرن، اللہ رب العالمین دے تاسو دے بتلے در کی. شیخ محترم مهم سوالات میں خطرازی او داغی استاسو نمین داغی جواب والے بل مهم سوال شوئے دا غدا کا روجی په احکام کې روجه نیول دا فرض دی، او هغه سړی چې روجه نه نیسي او یا روجه ماته کې قصدن دا ګنای کبیره ده، بلکې اغلا زده په کبایرو کې چې قصدن یو سړی روجه ماتوي او روجه خوري. یو حدیث کې داسې هم راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جهنم کې مې هغه کسان ولیدل چې د غو خولې کنچې کېدلې شلېدلې. ما تپوس وکړ چې من ها اولای دا سوق دی، وای ما ته جبرئیل علیه السلام فرمایل دا هغه خلک دي چې روجې ټیم نه پوره شوی مخکې دی روجه ماتی، یعنی خوري قصدن ماتی، دا هغه خلک دي. نو داسې وعدات بیان شوی دي د انسانانو لپاره چې کم انسانان روجه وي او روجه وخوري یا بیخ نه نیسي، دا ګناه کبیره ده او دې سخته سزا ده. حتی تر دې پورې د حدیث نه معلومیږي جهنم ته به داخليږي، او سخته سزا چې ده هغه دغه انسانانو ته چې هغه مقرر شوی ده، ځکه روژه نیول دا فرض دی. د هیڅ یو انسان د پاره دا جایز نه دی چې بغیر د عذر نه دی روژه ماته کی، دا حرام دی، دا ممنوع دی، او بلا عذر یو فرضی عمل پر خوستل دا غیر مشروع عمل دی، جایز عمل نه دی. او که چا وکړي نو دا غټه او لوی ګناه ده، سزا به ورکړي. البته که انسان وروسته پوه شو توبه وایسته، نو الله مهربانه ذاته حکم الله تعالی دی، کېدای شي الله وبخي، خو گناه کبیره او سخت گناه ده. جزاک الله خیرن، الله رب العالمین دی تاسو دې بتلې درکړي.
شیخ محترم، مهم سوالات مخې ته راځي او د هغې ستاسو نه د هغې جواب غواړو. بل مهم سوال شوی دی، هغه دا که څوک د روژې په احکامو کې همدغه رنګ د مفطراتو باندې جاهل او یا د خپلې کور ودانې سره جماع وکړي په نهار د رمضان کې، اسلامي حکم څه دی؟ شریعت کې چې کله طلوع الفجر نه تر غروب شمس پورې لکه څنګه چې خوراک او سکاک منع دی، دغه شانتي د خپل اهل سره کورواله منع دی، جمع منع ده. اوس یو سړی قصدن یا په ناپوهي سره په هر صورت کې چې دی د خپل کورواله سره جمع وکړي، جماعت صادره شي او دغه سړی مقیم هم وي، مریض هم نه وي، مسافر هم نه وي او څه عذر هم ول نه وي، او دی بیا هم دا کار وکړي، جمع وکړي، دی مکلف دی په دې باندې چې دی به کفاره ورکړي. او کفاره په ده باندې لازم ده چې هغه یا مرۍ آزادول دي او یا چې دی هغه دوه میاشتې پرله پسې روژې نیول دي او یا شپېته مسکینانو ته طعام ورکول دي، هر مسکین ته نصف سا، نیمه پیمانه طعام هر مسکین ته ورکول، دا په ده باندې لازم او ضروري دي. دا خو عام چې څوک جمع وکړي قصدن. اوس راشه دا دویم قید د جهل خبره. جهل مسله مخکې هم تېره شوه چې آیا جهل په احکامو د رمضان باندې دا اوس عذر شمېرل کېدلی شي او که نه. دا مسله د اهل علمو په منځ کې اختلافي وه. یو قول د اهل علمو هغه دا و په کې چې جهل په احکامو د رمضان دا عذر نه دی. هر مسلمان مکلف دی چې خپل عباداتو باندې علم حاصل کړي، نو دا رمضان دا یو د ارکان د اسلام نه یو اهم رکن دی، د دې په احکامو باید هر مسلمان پوه وي. چې اوس دی جمع کوي او وایي زه ناپوه یم، ماته پته نه وه چې په جمع سره روژه ماتیږي که نه ماتیږي، وایي دا د عذر نه دی. نو دغه اهل علم فرمایي چې دا سړی به څه کوي، سزا به دته مقرریږي، دی به سزاوار دی. همدغه لکه څنګه چې عام طور قصدن دا درې سزاوې دي، یا مرۍ آزادول، یا روژې نیول، یا شپېته مسکینان مړول، روټۍ ورکول، یو وخت دغسې جاهل ته هم دا حکم دی. دویم قول چې شیخ الاسلام شیخ صالح عثیمین رحم الله نقل کړی و، بعض روایتونو استدلالو، هغه دا و چې جهل دا عذر دی. نو چې کله یو سړی جهالت دا کار وکړي، توبه دې وباسي، نو هغه مطلب بیا دا دی توبه دې وباسي او نورو باندې سزا نشته دی وایي. خو راجع احتیاط په دې کې دی چې باید که دا کار کې وشو کفاره ورکړي. احوته دا ده، علما فرمایي چې کفاره ورکړي اگر که جاهل وي. جزاک الله خیرا. شیخ محترم، بل مهم سوال دی، هغه دا چې د روژې د کفارې ترتیب څنګه دی؟ باید د روژې کفاره موږ په څه طریقې سره ورکړو؟ تیر شوي سوال کې چې یو سړی باندې کفاره لازمه شي، نو کفاره درې قسمه وه، یا مرۍ آزادول، یا دوه میاشتې مسلسل روژې نیول د رمضان نفس، او یا چې دی شپېته مسکینانو ته طعام ورکول. لکه دا کفاره بیا نهي کفاره د زیهار کې هم دا کفاره ده، قتل خطا کې هم دا کفاره ده. جمهور علی علم فرمایي چې ترتیب پکار دی، لکه څنګه چې حدیثو کې قرآن کې تذکرہ شته دی ترتیب، همدغه ترتیب پکار دی چې ترتیب وکړی شي. هغه دا دی، اول به مرۍ آزادوي، قبل فرض مرۍ موجود نه شو یا وس نه کېدی، دوه میاشتې به روژې نیسي. که دی هم نه شو کولی، نو بیا به څه کوي، شپېته مسکینانو ته به طعام ورکوي. د جمهور علماو دا رایه ده چې ترتیب پکار دی. امام مالک رحم الله فرمایي چې نه اختیار شته دی، کوم چې درته اسانه وي که خود جمهور رایه دا بله ده چې ترتیب پکار دی. او رسول الله سلام دغه کس نه هم داسې تپوس کړی و چې څه څه د وسه کېږي، اول مرۍ، هغه زه د خپل سټ مالک یم، بیا طعام راغی، دوه میاشتې روژې، هغه له دې نه راته پېښه ده، مثلا دې نه جوړه شوې چې روژه مې وس نه و، مانه جمع وشوه، بیا طعام راغی، درېیم مرتبه کې طعام راغی، هغه هم بېرته چونکې هغه معذور و هغه ته حواله کوي، نو هغه نه معلومیږي چې ترتیب دا اهم دی. جزاک الله خیرا. شیخ محترم، بل مهم سوال راغلی دی، هغه دا که د رمضان د روژې په ورځ کې سړی اوږده شي، یا بې هوش شي، یا لیونی شي، دغه سړي باره کې اسلام څه وایي؟ روژه نیول فرض دی په هغه انسان چې هغه مکلف وي، او د مکلفیت دپاره ډیر شروط دي. یو شرط بلوغ دی او بل شرط عقل دی. نو چې کله یو انسان عقل زایل شي، لیونتوب د وجې نه، بې هوشۍ د وجې نه، هر باعث چې و ظاهره دا ده عقل زایلېږي د جنون او د لیونتوب د وجې نه،
په دغه وخت کې چې دی لیونی شو د دې انسان نه مکلفوالی رفع شو، چت شو، دا مکلف نه دی ځکه عقل یې زایل شو. چې مکلف نه دی نو په دغه وخت کې چې که ده روژه وخوړل یو ورځ او دوه وه چې هر څومره وه ده باندې قضایي نشته ځکه دی مکلف نه دی. دارنګه که یو سړی داسې بېهوشه شي، څه شی وخوري د هغه د وجې نه بېهوشه شي، بیا په هوش راشي، نو هغه وخت کې هم دی مکلف نه دی. خو دومره خبره ده چې نور ورځو کې به دغه سړی بیا روژه نیسي. دا چې کم بېهوشي پرې راغلې، جنون نه دی، بېهوشي پرې راغلې ده. د دې مثال د مریض دی، او مریض متعلق دا خبره ده چې فعیدته من ایام الوفات، چې کله دې ورځو کې د مرض د وجې روژې په رمضان کې فرضي روژې وخوړلې نو هغه شمیر به کوي، بیا چې کله رمضان تیر شو د هغه قضایي به راګرځي. نو ځکه دغه سړی چې بېهوشي پرې راغلی و دی به دې قضایي چې دی هغه به راګرځي. او هر چې مجنون دی نو هغه خو تیر شوی دی چې هغه مرفوع القلم دی، دغه باندې قضایي نشته. جزاک الله خیرا. شیخ محترم بل مهم سوال دی، هغه ده څوک رمضان په دوران کې د اسلام لمونځ یعنی مرتد شي او بیا د روژې په دوران کې اسلام ته غاړه کېږي، اسلامي حکم یې څه دی؟ د اسلام د دې سړي باره کې څه وایي؟ د روژې نیولو دپاره یو اهم شرط هغه اسلام هم دی. په کافر باندې روژه نیول نشته دی. امام قدامه رحم الله فرمایي وایي د اهل علم په منځ کې په دې مسله کې موږ ته اختلاف معلوم نه دی چې یو سړی په اسنا په منځ د رمضان کې نعیاذ بالله اسلام پرېږدي او مرتد شي. چې کله مرتد شو د ده روژه فاسده شو. خو کله کله داسې امکان شته واقع کېدلی شي چې سهار مرتد شي مازدیګر بیرته چې اسلام راوړي، په همدې رمضان کې بیا اسلام راوړي، نو د دې سړي حکم دا دی چې کومه ورځ د روژه ماته کړې وه هغه یا کومه ورځ دی مرتد شوی وو، یو ورځ و که نیمه ورځ و که ډېر و، د هغه قضایي به بیا په بل وخت کې راګرځي خامخا. ځکه په حالت د ارتداد کې په ده باندې روژه لازم نه ده. کافر دی، په کافر باندې روژه نشته دی. نو چې وروسته اسلام راوړي او په منځ کې کومې روژې خوړلې وو دغه قضایي به راګرځي. جزاک الله خیرا بارک الله فیک. شیخ محترم بل مهم سوال هغه دا که د پښمنۍ د سحری په وخت یو سړی دوایي وخوري، میډیسن دارو چې ورته ویل کېږي، او دا بېهوشه شي، همدا چې سبا راوخیږي، نو آیا روژه یې ماته شوه او که نه روژه یې صحیح ده؟ او دا به د ماښامه پورې څه کوي؟ آیا دغه روژه به تکمیلوي او که نه؟ د دې باره کې تاسو د اسلام د رڼا نه موږ ته جواب راکړئ. کله یو سړی وي نیت د روژې کړی وي چې زه سبا روژه نیسم، لیکن د ده عقل زایله شي، یا د جنون د وجې نه، د لیونتوب د وجې نه، یا د بېهوشي د وجې نه، یا څه د بل علت د وجې نه، په داسې طریقې سره چې د ورځې په یو جز کې هم د ده عقل ځای ته رانه شي، ټوله ورځ د بېهوشه یا لیونۍ وي، د فجر نه تر غروب و شمس پورې، نو په دغه وخت کې دغه انسان چې دی هغه مکلف نه دی. په دې کې مجنون مکلف نه دی چې لیونۍ شو، او که داسې بېهوشي وه لکه مرض د وجې نه یا دوایي استعمال کړې وه، نو هغه انسان خو بیا به څه کوي؟ قضایي به راګرځي. مجنون بیا نه راګرځي ځکه چې مکلف نه دی، او که بل مرض د وجې نه همداسې په ځان نه پوهېده، ورځ پې تېره شو، هغه به څه کوي؟ هغه به قضایي راګرځي. او هغه انسان چې هغه یو وخت کې بیداره شي، د ورځې په یو حصه کې عقل په ځای راشي، نو دی به دا باقي روژه امساک کوي. مثلا یو سړی دی، ماښام نه نیت زه روژه نیسم، د شپې دوایي واچول، همداسې نشه غوندې شو، یا عقل کله کله الټا شو، لیونۍ شو، غرمې نفس بیرته خپل اصلي عادي حالت ته راغی، ده باندې دا په کار دی چې د باقي ورځ دی روژه بنده وساتي، یعنی بیا د خوراک څکاک نه کوي تر ماښامه، تر لمر پرېوتو پورې. خو جمهور علی علم فرمایي چې د دغه ورځې قضایي به دی راګرځي بیا بل وخت چې حالت رمضان تیر شو، یو ورځ یا نیمه یا دوه، د دې ورځې قضایي راګرځول پکار دي. لکه داسې مسله په نورو ډیرو احکامو کې هم داسې کېدلی شي چې کله یو سړی قی ووي یا بله مسله راشي مینځ کې روژه، او وروسته بیا دی امساک کوي، روژه بنده ساتي، ده باندې دا پکار ده چې روژه تر ماښام پورې ورسي. جزاک الله خیرا. محترم کتونکو، الله رب العالمین دعا ده چې الله رب العالمین دې په دې خبرو موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. محترم کتونکو، د پروګرام وخت سر ته رسیږي، راتلونکي پروګرام پورې مو سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.